د چا چې خروج عوده یعنی اگزیټ ری انټری ولګېده او هغه اگزیټ ری انټری دوران کې هغه لا نړو په چوټۍ باندې، نو آیا په دې باندې غرامه شته دی که نه؟ یعنی د چوټۍ د ایکسپایر کېدو غرامه شته دی که نه؟ دا ویډیو دې باره کې ده. ویډیو ټوله وګورئ، ویډیو لایک کړئ، د ملګرو سره لازمي شیر کړئ او اکاونټ ورسره فالو کړئ. یارانو مسله دا ده که تاسو دلته خروج عوده ولګېده، چوټۍ درته ولګېده او د دې دوران کې تاسو بیا وایئ چې یاره بس نزو په چوټۍ باندې بس یې به پرېږدوه او چوټۍ په تاسو باندې دلته ایکسپایر شوه، کینسل هم نه کړه، نو دا مې یو سوال دی چې دا کینسلېږي که نه؟ په دې باندې وروسته خبره کوو. نو چوټۍ د باندې دلته ایکسپایر شوه او لا نړۍ، نو د دې 1000 ریاله غرامه د 1000 ریاله غرامه به ډکې چې 1000 ریاله غرامه دې نه ډکولې، په دویم ځل دلته بیا چوټۍ نه لګي. دا خو غرامه خبره شوه. اوس آیا دا چوټۍ چې تا ته ولګېده آیا دا کینسلېږي که نه؟ او دا کینسلېږي، خو کله چې کله ستا چوټۍ لا ختمه شوي نه، یعنې ته په سعودي عرب کې موجود دلته او خپله چوټۍ کینسلول غواړي، نو کمپنۍ ته به ټلیفون وکړه، هغه به درله چوټۍ کینسله کړي، فری بیا پرې غرامه نه راځي. خو که چوټۍ د باندې دلته ایکسپایر شوه او د سعودي عرب نه تا ایګزیټ ونه کړو، نو بیا یې 1000 ریاله غرامه ده هغه به خامخا بیا پې کړې. نو چې کله یارانو چې کله چوټۍ ولګوئ په وخت مقرره وخت کې زر در زر وځئ چې بیا پسې غرامه بیا نه راځي او بیا یې کینسلوئ.